خرو زه په کوم ځای کې چې ناس یم دا هغه ځای کې دی چې په کوم کې ډرایوران د شپېټینګ چې کوم ملګری ډرایوینګ کې او بل چې هغه آرام بنا ته بدی ځای کې دا دومره ځای کې چې صرف انسان پکې معمولی ډېر په مشکل باندې فټ کیږي. السلام علیکم, نن د یو بل نوی ویلاګ سره تاسو حاضر یو د کراچۍ نه بنیر د زو او اوس شپږ بجې دی راووتلو د خپل ځای نه د فلیټ نه راووتلو او زو د بنارس اړې ته او د بنارس اړې نه بیا په اخوا بنیا ته زما په لاس کې کتاب دی د باچا خان بابا زما ژوند او جلو جهد که ما په خپل ژوند تر د کتاب دی کوم زه به لیکم چې زما ژوند او سفر نو زه تاسو ته دا سفر هم کوي. ملګرو په دې ټایم کې موږ بنارس ته راورسېدو. دا بنارس بس سټاپ دی او د دې ځای کې د ملک مختلفو علاقو ته ګاډي ځي بسونه ځي او د خوشحالۍ خبره دا ده د اوسه پورې چې د بسونو کرایې هم هغه دي. ما زه خو چې راتلم ما یې په 209 روپۍ پټرول دي او کم از کم 6000 روپۍ د کرایې رسېدلي خو د خوشقسمتۍ د خوشحالۍ خبره ده چې دا فعلا هغه کرایه ده. دا هغه مختلف بسونه دي کوم چې د ملک مختلفو علاقو سوات شنګله بونیر اسلام آباد پیښور وغیرہ دی علاقو ته ځي او د هر بس مختلفه کرایې ده او د دې کې بیا د کرایې په حساب سره مختلف فیسیلیټیز دي. دا د دې هغه اډې دي کوم ځای کې چې د ټیکټونه ملويږي یا د دې هغه سټول یو ته هم منځوي شي مختلف اډې دي مختلف بسونه دي بډې کې ساده بسونه نه دي پتا څه ته څه سبحان الله دیزه کې اوس موږ چې په کوم ځای کې ولړو دا دلته راغړې روټه ته د مختلف ګاډي دلته ودی کی او دا د هرې اډې د هرې هوټل سره مختلف هوټل سره ځاله کانټیټ دي د هغه په هغه باندې دا فائدې چې ډرایوران د کان فری دا هغه غټو جوړ چې هغه بیا بس پسنجر نه سمول ورغاس او دا اوس مسجر دا کوم دغه دی یو مشکل باندې فټ کیږي او لخکیږي ډیر مشکل کار دی او د شپې ډم ټول شپې ډرایوینګ کول تقریبا 50 کسانی دا غي غټوره ذمہ داری او دا غي زندګي هغه ټول هغه واګی چې دی بلاس کی نو ډیر ذمہ داری ته ډیر مشکل کار دی په دې کې کوم لاس تاسو چونګی زه ملګری ډرایور چې دی نظم ملګری دی نو دا هغه د وجی مزل تر نو آرام نه پرم ما به خوب نه دی کړی پیپر یو دا غي د وجی صرف تاسو رحم چې سونه مشکل دا چې دی په دې کې لاس یو دا لږ کی هر کار چې هغه مشکل دی زما په خیال دې دې غریبانه راکا به کومه ډېر مشکل کار دی ټول شپه کار دا ډرایوینګ کول دی بیا خپل دې ځکه صرف تاسو ته یو نظر خیم دا ځکه تاسو وینئ دای په دې ځګه کې دا معمولی ځګه کې د املاس یو آرام کې ملګرو دا ټایم د مونږ لپاره ما ځګر ټایم ود کیو تقریبا شپږنی بجې دي او د مونیر بونیلی سه یو شعر راځي شو په د کفر د فتوونه په الکساندر د تکوم مونز دلته یو رواج دی او رواج دا دی دا وس د سحر د مونږ ټایم دی او مونږه رستم تر ورسېدو دلته مونږ د سحر مونږ ادا کړو
دی ویڈیو کلپ کې تاسو د ماربلو د فیکټرینو هغه سرات وګورئ. د بنارس نه د سواړې پورې سفر زموږ دلته ختم شو. د دې ځایګې نه بیا خلک په خپلو خپلو ګاډو کې یا په ټیکسو کې خپلو کورونو طرف ته خپلو علاقو ته ځي. نو ملګرو دا اخري ټایم دی موږ را ورسېدو کوم ځای سوالیار ته را ورسېدو سواړې دا دا ټوټل ویډیو چې تاسو بیا کله ګورئ نو تاسو باندې اندازه وشي چې زموږ دا ټوټل د کراچۍ نه ولا د دې ځایګې پورې سفر څنګه وشو. د بونیر موسم ډېر ښایسته دی په کراچۍ کې خود څه وشو یہ تو بنیر خلقہ یہ تو گدیز و خلقہ سسر پر خدا موسم دا لغت نعمت تے مسلمانوں نو خلق تے کراچی گرمائی والی یوسف یوسف جو چے کرا لو بدی گاڑی کنا سے بلی جون کے وہ گنے میں سرشی وی دیو رکھنی میں کی شکر ہو باسے شکر مسلمانوں جے تو رکھا موسم دے دے دا پوری پدی ٹائم کے زخپل ابائی یعنی مورنے او پلارنے کلی سلطان وستا را داخل شوے ما او بس لک ٹائم ما تا پاترے چیزا با اخپل کور تا ور ورسا ما دا زیگے چیتا سوینے دا حاغ لار دا کم چی زما کور طرف تا تلی دا یعنی زما کور وستا دی زیگینا تقریباً پینزے میں ڈبا فاصلہ باندی رے ملائی گو پنے ویڈیو پنے ویلوک کے دا آغی وقت پورے مالا اجازت ترکے دا اللہ پامان